جل جلاله رب العباد المنفرد أثره لوجوده لكل شيء تشهد. الله جل جلاله رب العباد المنفرد. دغه میاش کې نبی صلی الله علیه وسلم عبادت زیات کړه ده. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین په دغه میاش کې عبادت په کثرت سره کړه ده. ولی الله رب العزت یو پر سواویا پر زبان قبول ای یو نپل الله رب العزت په پر زبان دی قبول ای دیو جن شیطان کوشش دی چې ولتاره عبادت نه مننه کی کړه عبادت نه مننه نکړه شي بیا دویم نمبر د غیر مقلد هغه د دمشن شروع شي دی راشي دغه عبادت سره خرابول وړي تاسو ګوري دغه رمضان مبارک پر میش کے تراوی ہو خبر راشی اول نمبر شیطان راجی تا دھوکہ کیا چاہیے تا تو یار تو لورس دے روزے نہیں ولے گا تو لورس اگر لوگ تن دے تے رکھے گا اس بت روزے سنگے نہیں سے دیو جن محترم داول دے دے شیطان کوشش جتا رمضان مبارک کے تراوی ہو نہ منے کی محترم کل چر دا اگر دے کوشش کامیاب نہ شی داغی نہ پس محترم دے غیر مقلد کو شکل کی ماوتا چ ورت وا بھی وا یوں دے پس کی کی دے شیطان راشی ماوتا تو یاد تراویخ و اترکات سنت دشل رکات ندی توجہ گوارا ما پدر میش کے ماوتا تسوئی ماوتا تو یہاں ماوتا تو اشکال تو جسی انداز کے را چھئی ماوتا تو دوکے پر جسی انداز کے را کھئی ماوتا تو یہ گورے یو سلے پر شلمنٹ کی شل رکات زر زر کھئی مدینہ دا خنرج پر شلمنٹ کی اترکات پر کلار کلار ہو کی توجہ گوارا مستاسو تاسو گورے تاسو پر شلمنٹ کی شل رکات زر زر کھئی مدینہ دا خنرج پر شلمنٹ کی اترکات پر کلار کلار ہو مقلد کئی جواب زمان تو ذہن کی یاد ہو ساتا محترم اسے جواب کم کہ یہ خبری دستازو توجہ را گرزوں دا غیر مقلد دا تراویح دا وجود نہ منکر دے دیر تراویح دا وجود نہ انکار کی تازو گرے دیکھ لے تازو توی تراویح شل رکات نہ دی بلکی اترکات ری کل جد دلیل ہوا لی یار دلیل سرے دیتا دا جواب در کئی گورا راشر بخاری روایت کرا گلی مسلم روایت کرا گلی کل جد روایت کلاو کی اگوری داتاو رکاتو ذکر پکیر آگلی تو ورته یار دی کی ګور تهجد ذکر دے کنا تراویح ذکر خو بکی نشتره ساده او دار تراویح اتر کا تری کم دلیل چې پیش کې باغی کې تهجد ذکر دے تراویح ذکر نشتره ته تا جواب در کې یار مون تراویح تهجد یو شی ګنو جدا جدا اے نه ګنو تاسو ګوري ما سوتن پرز مون تاسو سور کا ته کوي سلور سلور کا تر ما سوتن پرز مون کې وي تا ته یو نه ملاستا سوال کې تراغه دے تا تو یار تاسو ما سوتن پرز مون سلور رکعت چې کوئی دا غلط دی ځکه چې ما سوتن مون سلور رکعت نه دی بلکې دوه رکعت لري تاسو حیران شئ دا نوې مولا د کوم ځای راغ تاسو ته دلیل مطالبه وکړه دې کتاب راوړو حدیث تاسو درخې وګوره دې حدیث کې دوه رکعت ذکر راغلی دی کله چې دې مولوی سے بواغستو تاسو د علاقې حجت مفتی حجت الله صاحب امام دی هغه ته کتاب بواغستو ما ته کتاب راکا کتاب یې چې کله وکړو هغه کې دوه رکعت ذکر خو راغلی و مفتی حجت الله صاحب ورته وایي یار د دوه رکعت ذکر خو راغلی دی پسترگو باندے لونشے پاکا لڑکونشے تجدلتی نگوری روایت کرے دو رکعت ذکر خور آگلے دے خدا گر سہر منز دے دے مسکتن منز ندے استاد آودار دے مسکتن منز سلور رکعت ندے دو رکعت رے کم دلیل چی پشکے بدل کرے سہر دے منز ذکر دے دے مسکتن منز ذکر نشترے دے واپس جواب ہو رکی یار من مسکتن او سہر منز یو شے گنو جدا جدا ہے نگنو تازو گوری دے مسکتن نمون نے انکار ہو نکو عملن دے سلی انکار ہو کو او بیتا ترازی سماستا بالا خود کلی عام انکار زکن کئی بے کو کلاو انکارو کی بید سنیانو کو جماعت کی بزے نئی سنیان فخبر مسجد کی نبری ہے کی ارتر تراویح دا منزل انکار کئی اور دکت محترمو دا شیعو مذہب دے مسلمانو مذہب ندے محترمو دا سماستا لدے دوکرا کئی توجہ ساتی تابن دے اعتراض کی تا توی پیو تا توی بشلمنٹ کی شل رکات زر زر کئی ابین دا خنجد چی بشلمنٹ کی اترکات پا کلار کلار ہو کی مامی چکل استانت واپس تور ته جواب ورکا ورته ما سوتن منصور رکات کې دی وتا ته چې لس رکات کو ورته وای یو سړی لس رکات بلس منټ کې زر زر کوي ندی نه دا خبره چې بلس منټ کې دوه رکات په کلار کلار او کې ستانه چې کله تبوس کې زما سوال لاغنه واپس وکا نبی علیہ السلام سنت طریقې یو دا و کله سائل تر هغه سو واپس سوال کله دې په سائل باندې په سوال کې راغی جواب حل کړ او کې یو سړی بلس منټ کې لس رکات زر زر کوي نماز په دې منځ لس رکات بلس منټ
منٹ کی زرزر کئی ادین دا خانچ بلس منٹ کی دور کا تو بکلار تلار ہو کی محترم یاد ساتھی دلائل زنوے مسیح کی تیم نشترے موضوع عظمت قرآن دا صرف دو مرتا اس طویمہ نبی علیہ السلام شل رکات گلی خلفائی راشدین شل رکات گلی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین شل رکات گلی صحابہ اجماع پر شل رکات باندھرا تابعین اجماع پر شل رکات باندھرا مانی تر 1857 دا جنگ ازادی پوری کلچ انگریز دغه ناپاک قدمونه په دغه خاوره باندې نه وی خي دغه وخت پورې چا په دې مسله کې اختلاف نه دی کړی نن هم په حرمینو شریفینو کې شل رکات کوي هلته کې تاسو الله بوزي الله دې مونږ تاسو ټول بار بار بوزي هلته تاسو ته دی شي ټلویزیون باندې وګورئ هلته شل رکات کېږي اته رکات نه کېږي سعودي او شافعي عالم جواب هغه کتاب لیکي غیر مقلدو د عرب اجم په چیلنج ورکي ورته وي صرف یو شپه بلې 1400 کالو کې وښایي چې په حرمینو شریفینو کې شل رکاتو نه کمی شوي مای محترم شل رکاتو باندې اجماع روانه ده دغه شل رکاتو نه انکار د تور نه اول 1857 جنگي ازادۍ نه وروسته غیر مقلدو کړی دی دا د 1857 جنگي ازادۍ نه وروسته انګریزان چې راغلي دي دا د هغوی پیداوار دی مسلمان عالم یو عالم یا اهل سنت والجماعت کې چا اختلاف نه دی کړی ہاں بیا هم که ستاسو ذهن کې راځي یره کېدای شي د اتو رکاتو والا سره به هم دلیل ورسره وي ماری زما چیلنج د ځان سره یاد وساتئ غیر مخلدو د عرب اجم ته زمون چیلنج دی شپږ وو کارو نه زمون د چیلنج پوسټر کې مصاب کی زمون ویب سایټ باندې تاسو کته شي ما په افغان باندې کولې عام ویلا ماری غیر مخلدو یو روایت راوړې حدیث صحیح نشي راوړې ضعیف راوړې ضعیف نشي راوړې موزهی راوړې په دې شرط چې مخ کی کتابونو باندې تل کلی ځان نه بنه جوړوي ها نبی صلی الله علیه وسلم ټول پهل تقریر نشي خوله صحابي وخای صحابي نشي خوله تابعین وخای تابعین نشي خوله تب تابعین وخای او ها ها دا سلور وانو دا دغه نه وخای مانی کی صحیح نه ضعیف ضعیف نه موزهی وخای چې اگر روایت کې درې خبري اول نمبر لفظ د تراویح به بکی دریم نمبر د اتو رکعات ذکر به بکی دریم نمبر د رمضان ذکر به بکی اگر درې الفاظ به کی وخای موزهی روایت وخای موقوف روایت وخای زمون نوجوانانی احناب د طرف نه دغه سکس د پاره یو زیرو میټر هلیکاپټر 10 لاکھ ریال انعام اعلان دے زمون اعلان دے سو روایت خوڑے شی مونږ ورته یو هلیکاپټر 0 میټر 10 لاکھ ریال ورکو ماته یو غیر مقلد ټلیفون وکړو ماته ویره دې رسول ولو ترې کوم سي ماته ها ها زمون پوسټر ذمہ دار تنظیم طرف نه چام دے ما وی پوسټر دا واخل عدالت تراسا ال تری روایت تو ہے 10 لاکھ ریال او یو هلیکاپټر زمون حصول کا دے ماته ها ها دے ماته وی والله ماته وی تاسو طالبان دې دبر کیسه نه راکوي ماته ملګری مون طالبانو په مسلې واز زمون طالبانو نه دا هغه مسله زمون د ټول مقلدین سلور مزایب اجماعی اتفاقی مسله دا ما وی روایت تو ہے ما وی ها ها مقلدین دی الحمدللہ دی وخت کې 1 ارب 60 کروڑ مسلمان مقلدین اوسه یې ما وی ها ها ته 2 روپے چاندم در تو ته ان شاء الله العزیز یو دی کپتن مدو بدر نو واپس نعرہ تکبیر مارس کوم مارس کو محترم توجہ غواړم مټم کم دې نره بازی پرې دوی توجہ کوي ما وی محترم ها دغه ملګری بیا ما ته واپس جواب را کوي ما ته وی والله دا سې ګم شب دې ما ورته ګور ما چیلنج کړې یو هلیکاپټر 10 لاکھ ریال کې نه اعلان دې ما وی ته باطل وی تا ځا عدالت ته نشم را وسته ما وی سما واورا یو پوسټر ته چاپ کا ما وی د پوسټر خرچ زمانه ایڈوانس کې واخلا ما وی په دغه الفاظ سره ما چیلنج کا زرت پریوایت کې لفظ تراوی هم خیر لفظ دا تو رکاتم دشل رکاتم خیر لفظ د رمضان هم خیر دا درې الفاظ لفظ د تراوی لفظ د شل رکاتو لفظ د رمضان د بکی ما وی ها ها پوسټر ته چاپ کې بدل الفاظ شرما چیلنج کا ما وی صرف 50 زر انعام اعلان تو کا پوسټر خرچ زمانہ واخلا پوسټر ما تراولے گا ما وی ها ها عدالت ته تارا غواړم سب 50 زر روپو بسې 50 لک روپے لګوم په عدالت ستانه د 50 زر اخلم دې کوم تور خیم چې په حقیم د په باطل ده بڑا آسان ده کنه ده.